خیرات دے اخلم خو یو سوال کوم بے وسه یما تصویر میں ما اخلا بچو ته می پی غور جوړی گی د خپل شهرت یا د پیسو د لالچ د پارا د غریب خلق نمائش مکوئی پیو چکی صابن یا پیو ڈبا غړو خلق مشر مول د خیرات ورکول په وخت تصویران یستل د غریب ولس غریبی پورې خندا کول دی د خپل غریب ولس خدمت کول په هغوی احسان نه بلکې دا د ټولو فرض دی د غریب ولس د غریبی پورې خندا مه کوئ یو لاس کې خیرات دی او بل لاس کې کیمره ده تصویر ترینا اوباسي که جامع ترینا اوباسي د کرونا وبا له وجې ټول کاروبارونه متاثره شول او عام خلک بېروزګاره شول نو په داسې وخت کې د غریب ولس د خدمت دپاره سوشل ورکرز د حکومت تنظیمونه او د خیر ښېګڼې تنظیمونه ښه په نره د غریب ولس مرسته وکړه خو د امتحان په دې وخت کې د سوشل میډیا په میدان کې داسې خلک هم موجود دي څوک چې د موقع نه غلطه فایده اخلي او د غریبو خلکو د تصویرانو ویډیوز په ذریعه د پیسو او د شهرت حاصلولو کاروبار کوي د سوشل میډیا ځینې انکران ښایي غریب ولس او اکاونټ او د موبایل نمبر خپل ورکوي او کله چې یو نیک سړی ده ته پیسې ولېږي چې دا دې غریب کورنۍ ته ورکړه نو د سوشل میډیا دا انکر ظالم د غریب ولس په پیسو کې هم خپل کمیشن اخلي نو د دې نه دا معلومه شوه چې دا د خدمت نه بلکې کاروبار کوي او بعضې سیاسي واکدارانو هم په دغه تصویرانو خدمت نه بلکې سیاست کوي پخوا به خلکو سیاست کوو خدمت دپاره اوسني خلک کړي خدمت د سیاست دپاره که چاله خیر زکات ورکوي نو خپل شهرت پکوي او که محفل کې چرته وي د بل غیبت پکوي واکداره ستا د دې 50 کالو حساب به کیږي یو ورځ به راشي چې له ستا سوال جواب به کیږي حضرت علي په شانتې خپل ولس نه ځان خبر کړه د هر یتیم یسیر د آه نه ټول جهان خبر کړه ګرانو ملګرو الله تعالی فرمایي چې یو سړی په ښې طریقې سره زکات ورکړي نو د ده په مال کې به الله نورم برکت واچوي د خیرات او زکات ورکولو ښې طریقې هم شته په ټوله دنیا کې زموږ د پاکستان او بیا خاص کر پښتانه واحد قوم دی چې د بل غریب درد نشي زغملی د غریبو خلکو په درد باندې دردیږي زړه یې پې خوږیږي او چې کلم داس مشکل وخت راغلی دی نو هغه که مسافر رونه دی او که په وطن دی خو د زړه د اخلاصه یې د غریب ولس مدد کړی دی خو ولې د لاس ګوتې ټول یو شان نه وي د سوشل میډیا په دنیا کې داسې خاماران هم شته چې تصویران او ویډیوز د غریبو خلکو ورکوي او پیسې او کمیشن یې خپل جیب کې اچوي زما ټولو ته دا خواست چې د خدای دپاره خیراتونه ورکړئ زکاتونه ورکړئ خو د تصویرانو یا د ویډیوز په ذریعه د غریب ولس نمایش مه کوئ دغه ناچاره خلکو ته د ټول عمر پیغور مه جوړوئ که یو حاجتمند په خپله راضي وي چې زما نه ویډیو وکړئ او پښتنو ته دا پیغام ورسوئ چې زما مدد وکړي نو بې شکه ویډیو ته وکړئ خو مهرباني وکړئ په هغه ویډیو کې هم د هغې غریب سړي نمبر اچوئ
چې دا غوی مدد کون کې په خپل هغه سره رابطه کوي. خپل ژوند او فن د بل په کار راولی تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي.